راځي دا خپلی یوګه درکه غلې پرانستی سی وجی نه پرانستی نور دا سه پروټې نور ته تو خوري کنه استاد دته لشي ستا په سلام کې ستا په سلام علیکم ار شابه له خبره سی ور واخد یو دا شی دی دا ته کله تو خوري استاد دته لشي استاد له بیا سلام کې استاد له سلام علیکم اسه غلم ته دیکول اور کی زم می دیتا وعلیکم السلام ار شابه له خبره ابل ډاکټر سره ناس ما یو کس ولا راغې وته وی ډاکټر سره دما په میدان باندې بوته پوره 500 روپے پیسه واته واسو وته سی سیوان کړه راځه نه بل 500 روپے پیسه لمه او نه بارته پکا تار کو درګه اده په 100 روپے کلو را ګولې د سیوا خو راځه یت بار پریشان ها دی کنه په دروغه سی تر اسه ته دروغ دې کړی شادي کوټه وسا په من دې نیمکا نیم چا ته واچ نیم کړه کړه ګولې د سیوا خو نو څه ما بسل دزولې راشه راشه لاره ما Yeah.